د به بسر لکه شامه سي سهار لکه شامه سي سهار لکه خاوري سي زر لکه خاوري سي زر لکه خير سي شر لکه خير سي شر دربدي وي بتر نتاعته لګونا سه خبر د جناور جناور نور سز د يي خوب يي سر دا خطي زمان نفس تماموتي ابتر نه دي فرض خدای ادا کول نو سنت د پیغمبر په دستار کې مسواک په تر بغل لاني خنجر زړی تور لکه تبي مخسبل لکه قبر کلمه په جبواي په جنل لري باور په مثال منافقو نو مسلمي نه کافرو نه مسلمي نه کافرو نه په خلانو مرور په شپوینه د مظلوم په سباکين په منبر د دنیا په طلب ګرځي فرزامبول خلندر دا بیان دور دراز رحمانو کړ مختصر اورنګزیب مې فکر و چټو په یو پرشاد و ټوپي ته شاک ټول جهان کو نغر امي هند پړ گاواک سم کابل او پېښور بار ورځو جنرال ورس بیا راغله مازدیګر د دنیا د سی ولاړو لکه عین د رزګر د پړنی په سیر خپې پوچ سکیلو لکه غر رنگارنګ بازیکان د اسمان د بازیګر نیم په زمکه کې دینین نیم برسیر لکه غر دا بیان دور دراز رحمانو کړ مختصر گئی خور لکه شکر گئی تریخ لکه زهر دا بیان دور دراز رحمانو کړ مختصر اغه دم چې زړه ملال شي او ساعت ور باندې کال شي حیران تل په فکر فراموش کې لوکال سي کاپرو باسي لوکو پر په یو ساعت ابدال سي قسمت سره خپل د یو حساب بل د جال سي چې سيالي کړي نه ویل سياسيان سره سيال سي ممکنات به منکه که څوک زرزله سنبال سي پال بستور بهتر کانی تر شپینو پسپین مخ باندې تور خالص پال بسو ګور رحمان خپل عمل سړي پال سي کدانا یو ور د خپل سره مړ کده جهان ور نه پرېږدي چې بلیزي انسانیت سب دولت د رحمان ابود کا جوړ شه د سرزور انسان نه د زی تاج ګړم د خپل د یار د لاس کا پسر می د ازغو غو نظام بلج دي دل سوزي بده په نور خلګو سس ته چې ما غو د مخدس سره جنگ کې یا حل می د مجنون سره ولیانو سره سر یما زکه په ژوندون کې زبی علم به هنر یما چرګه هسی په نارو د کو ځان سړی لکه زرند چې پارچاو کې زنجدړی هیڅوک نه کوي عمل ستا په بانګونو لکه تسی کې دا کار نه چا کړی نیمه شپه په نارو چې غو پوری لاس کې عاشقانو مجلس پاته شې نیمګړی دوه مین جدا کوي سدي غرض د خطاب د غمازه د چادر کړی کاخ چې غش کې نو ګډړ په حمله کې چې आवाज د خلکو پاته شې نیمګړی پټه خلو عبادت پکې ثواب د دریا او عبادت کار ګڼ او مړی د شیخانه عبادت د چرګ مثال په ځان باندې را خبر کې کول کله دای نه توي چې خلکو ته ښکارا سم مزه مزه د تسپوي وژد کړی د نیکی کاری چې نه کې زدلا سه زحانان کا سو ژوندې ام لکه مړای استغفار پټ پخلو په زړه ذکرونه ای توبه شله د هسه رنگ نکرونه پخلوای به توبه لبد کار زړه کی ګوري به د خزې شنه خالونه پخلو خور رور یو بل توای پټ په پټ به د زنا کی وزګارونه چې خبرې د پښتو د غیرت کړ په یو خلکو جوړ سوی د قبرونه وسنی زلیان د خزو خوا کې ناش ته به کیج د بلوی ورته ورونه یدا دنیا که خوای خدای وکړای او صفته منګ بند بندیان یو منګ جوړه د سیاست واړه د مرګ د لاس نه شپ حیبت ټول عالم روان د سرم خاورو کې دروند ا د څه خلک ویل چې دعوت خدای کوي جوړ امارت کوي د عمرونو آبادی کوي داس وخت براسي چې اولاد به گدای کوي زیر ته ملار څه د دنیا نه وي بلتون ده سو کوم خدای دین بدل شو په مکتب نست من د اودس دین بدل شو په مکتب دا دنیا که خوای طلبو پیغمبران شاده که گدا د مسافر ته روان سمره حکمتونه پکې کړي و رکمان غرق شو د دولت سره سرتور تر تارون قارون ده تو خواشه شیطان عالمونه ګړاند کړل ټول امتیان رسول الله ته شرمنده کړل دا خو دې زادنګ به بلزان سره ګند کړل سوزي په پور کې د دې تا کافر لبسوند جوړ مې کړ شعرونه د کتاب له روایت هر شاعر له کتاب له روایت هر شاعر له جوړ کېم دې ما رنګ صفات وای مله حول په شیطان دی ویلانت ظالم ما منور د نن زړه کې جګر خوند ملی خاک میں اہل شان کیسے کیسے مٹھی نام اور نشان کیسے کیسے زمین کا گہیں آسمان کیسے کیسے اجل ہی نہ چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سی سکندر نے فاتح بہارا ہرے کے لیے کیا کچھ نہ حسرت سدارا پڑے رہ گیا سب ہی ٹاٹو چارا بچپن ہی تجھے برسوں کھلایا جوانی نے تجھ کو مجنون بنایا بڑھاپے نے آ کر کے کیا کیا ستایا اجل تیری کر دے گی بالکل صفایا یہی تجھ کو دن ہے رہو سب بھی آلہ وہ زینت نرالی وہ پیشن نرالا جیا کرتے ہیں کیا ہے مرنے والے تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا جہاں میں ہے عبرت کے سو سو نمونے مگر تجھے اندھا کیا رنگ بو نے کبھی سوچا ہے یہ بھی تو نے جو معمور تھے محل اب ہے سونے جگہ جی لگانے کا دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جے ہے تماشا نہیں ہے تو کہ ہرس و حوث کو چھوڑ میا کیوں دیس بدیس پیرے مارا سب ٹاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بن جارا خنجر چلے کسے پہ تڑپتے ہیں ہم امیر پوری جہاں کا درد میری جگر میں ہے اگر سوکھ سے ملے شوق منی کبھی نہ پودی پوچھ سے عشق سے نقصان لرینا جب عشق کا بزرگان دیا اگر سوکھ دے خدے خبر دے چی ایمان بپا کیوی نا دزڑ سوکھ بمی اگر کس تمعلومی چی دے عشق کنڈولی کیوں بسکی نا ما د عشق په دروازه کې ایخی لاس د کمی خدای تر هغه ځای ورسوینه وارخطا نه سې پکیر سید بای جانه هغه څه چې خدای کوي هغه به وینه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.